ترغونې ته زه شپه ورځ کار کوم وطنه. کابل پوهنتون د لوړو زده کړو وزارت په چوکاټ کې د هېواد تر ټولو ستر اکاډمیک مرکز بلل کېږي چې په 1925 نمریز کال کې د ځوانانو مسلکي روزنې په موخه رامنځته شو. په دغه تحصیلي نهاد کې له 1911 هجري شمسي کال څخه تر 1915 هجري شمسي کال پورې د حقوق او سیاسي علومو، ساینس، ادبیات او د بشري علومو پوهنځي ایجاد شول چې د هغه مهال د پوهنې وزارت تر چتر لاندې په مستقل ډول خپل فعالیتونه ترسره کول او وروسته په 1915 هجري شمسي کال کې د عصر له غوښتنو سره سم او د یاد پوهنځي د لا ښه انسجام په موخه کابل پوهنتون رامنځته شو. یاد علمي مرکز ته د وخت په تیریدو پراختیا ورکړل شوه او د هغه وخت د غوښتنو په اساس پکې بېلابېلې برنامې ایجاد شوې. کابل پوهنتون په ملي او نړیواله کچه د روزنې، علمي څېړنو او د علم د تولید او تحصیلي خدماتونو د وړاندې کولو په برخه کې په اسلامي او ملي روحیه د سمبالو، ژمنو او متخصصو پوهانو روزنه کوي. ستا په زخمي وجود زخمونه رغومه وطنه. اوس مهال کابل پوهنتون 24 پوهنځي او 104 څانګې لري چې 4 د ماستري او 9 د دکترا برنامې پکې شامل دي. کابل پوهنتون 908 تنه استادان لري چې 93 تنه د دکترا، 445 د ماستري او 193 تنه د لیسانس په کچه زده کړې کړې دي. د افغانستان اسلامي امارت له دویم ځل حاکمیت وروسته په تیرو شاوخوا 4 کلونو کې د نورو تعلیمي او تحصیلي نهادونو ترڅنګ کابل پوهنتون هم د پام وړ مثبتو بدلونونو او لاسته راوړنو شاهد و چې دغه مثبت بدلونونه د ټولنې او نظام د علمي غوښتنو پر اساس رامنځته شوي دي. ستا په زخمي وجود زخمونه رغومه وطنه. د فقه او قانون، علوم حدیث، کمپیوټر ساینس، ویترنري، عربي ژبې او ادبیاتو، باغداري او افغانستان پېژندنې په برخو کې د ډاکټرا او نویو برنامو ایجاد چې د افغانستان پېژندنې په برخه کې د ډاکټرا برنامې لپاره په یوه نوي هوډ سره د هېواد د لوړو زده کړو په سیستم کې ځای ورکړل شوی او د افغانستان د لوړو زده کړو په چوکاټ کې له دې مخکې کوم د پام وړ څه تر سترګو کېدل. د جزایي قانون او جرمونو پوهه، اسلامي کلتور، دعوت، اسلامي عقیده او فلسفه، د نباتاتو ساتنه، زراعت، عمومي ارواپوهنه، تعلیمي پلان او پالیسي، صنعتي کیمیا او هایدرولوژي په برخو کې د ماستري 10 نویو برنامو ایجاد او د ګرځندوی صنعت په نوم د نوي پوهنځي ایجاد په علمي ډګر کې د هېواد د ځان بسنې لپاره سرګام بلل کېږي. په همدې ډول د هېواد لویو مسایلو په اړه د لوړو زده کړو پیاوړتیا ملي کنفرانس او د افغانستان د ځان بسنې د زرغون انقلاب لومړی نړیوال کنفرانس تر عنوان لاندې د ملي او نړیوالو کنفرانسونو دایرول، د ژورنالیزم پوهنځي د محصلینو د عملي زده کړو په موخه د پوهنتون غږ راډیو بیا فعالول، د خاورې پوهنې او اوبو لګولو، هارټیکلچر، ځنګلونو او طبیعي زیرمو څانګو ته د لابراتوارونو ایجاد، د طبیعي علومو، انساني او ټولنیزو علومو او د اسلامي څېړنو د 3 نړیوالو علمي تحقیقي ژورنالونو ایجاد، په اساسي ډول د شاوخوا 15 کیلومتره داخلي سړکونو او همدارنګه د جوماتونو رغونه او ترمیم، تفریحي پارکونو جوړول، د ریاضي پوهنځي لپاره د ځانګړي مجهز کمپیوټر لاب جوړول او داسې نورې لاسته راوړنې او مهم فعالیتونه د یادولو وړ دي. ستا په زخمي وجود زخمونه رغومه وطنه. کابل پوهنتون په خپل شالید کې څه کم یوه پیړۍ علمي مزل تر شا پرېښی دی چې د اوسني عصر له غوښتنو او د علمي او اکاډمیکو فعالیتونو د لا ښه تنظیم او ترسروي په موخه یو لړ مهم پلانونه او برنامې لکه ریاست ته د فوق لیسانس برنامو امریت ارتقا، د طبیعي او ټولنیزو علومو په برخه کې د دکترا 15 او ماستري 10 نویو برنامو ایجاد، د لیلیې محصلینو لپاره د کمپیوټر لابونو فعالول، د عایداتي سرچینو او منابعو فعالول، د لمریزې برېښنا سیستم نصبول او دې ته ورته پلانونه او برنامې په پام کې لري. کابل پوهنتون د علمي او تدریسي فعالیتونو ترڅنګ په ودانیزه برخه کې هم ښه پراختیا موندلې.
د زده کړو لپاره پراخ او معیاري چاپیریال لري او په چټکۍ سره پکې رغنیزې پروژې روانې دي. دغه راز د تدریسي او اداري ودانیو ترڅنګ کابل پوهنتون د لوی غونډې لپاره څو ستر او مجهز تالارونه او همدارنګه د کورنیو او بهرنیو میلمنو لپاره یو معیاري میلمستون هم لري. کابل پوهنتون په افغانستان کې د عصري زده کړو د لومړني او ستر علمي نهاد په توګه د اسلامي امارت تر شتر لاندې په ټینګ هوډ او د مشرانو په هر اړخیز ملاتړ له نورو تحصیلي نهادونو سره یو ځای خپلو علمي او اکاډمیکو هڅو ته ادامه ورکوي ترڅو افغانستان له علمي پلوه پر ځان بسیا او د سیمې او نړۍ له علمي او اکاډمیک کاروان څخه وروسته پاتې نشي.